بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم. عزیزان و محترمو، دی واقعی افق سہسا ابتدائی حالات تو سمختا پرون درس کے ذکر شول. کلچی صفوان بن معطل رضی اللہ تعالی عنہ او حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ غرمی وقتوں چی قافلے تر ورسدل دی صحابہ کرام و قافلے کی شامل شول. نو رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی بن سلول افواہ پلاؤ کرا العیاذ باللہ پو حضرت عائشہ ام المؤمنین باندے تہمت و لگوال چی دا دغی صحابی سرا ورستو پتی شیوا، لہذا پو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ باندے غلط تہمت و لگوال. بل طرف تا چکل حضرت عائشہ کور تر ورسیدہ نو حضرت عائشہ تا دی پروپیگنڈی او دی افواہ بری کی حس علم نو. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ دی کور چاروں لیاروں کی لگیا شوا. صحیح بخاری مسلم کے تفسیری روایت موجود دا. حضرت عائشہ پخبل باندے دا واقعہ بینوی بخاری کی روایت تا. حضرت عائشہ فرمائی چکل زودی سفر نر واپس شو نو مو طبیعت انتہائی خراب شوال او دی مودی طبیعت خرابیدلو وجہ داوا چی آقای نمدار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بچی کما موسر امینوا کی محبت پیو اگا دی پیامل علیہ السلام چی کم لطف و کرم و پمو باندے اگا مو دی پیامل علیہ السلام طرف اندری دال. بس وہ پیامل علیہ السلام روح حال کردہ سلام میں وکار او بیا بی ویل چی سحال دا او بیا بو کورنا پاس کوتا لو برال موتبی مزید سا لفت نرکوال. او بل طرف تا موتدی پیامل علیہ السلام دی خفگان راس خنو معلوم زکا چی موتدی دغی پروپیگنڈی چی بار چکونو بزرنو کے دیمو متعلق کی میں کسی شروعی موتدی دی متعلق اس علم نو. حضرت عائشہ فرمائی چی وارث زان دخبر کمزوری دی واجی امی مستح مور مستح آغا صحابی دا چی آغا پو دی خبروں کے منافقین و خبروں کے رغلاؤں دی آغا مور ذرا بار قضاء حجت تاوتلو. کلا چی واپسی کرتللو نو دی امی مستح مور دی حقیب شاہ پخبل چادر کی شاخش و او غرزی للا چی او غرزی للا نو عام طوروں کی چی سوک او غرزی نو خالق کو عادات ہوئی شخالت چی وغاوی انا للہ و انا الیہ راجعون او کم خالق تربیت سے نشان وغا شراو کی زیارہ کی عام طوروں کی بلو کرنو کی کورو سو کوبلسی نو شراء خلی نوزی عام طوروں کی شسو کی دادات زیوتوی نو دیاغی خلی نشراو و طلح او شرائخ پر زویتا وکرلا دی دی زوینو نام مستحوا ویل چی تاحسا مستح او عربو کی دادی بدعا والا کلماتو چی اے مستحا حلاک شی برباد شی.
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ چې دا اوریدل نو انتهایی حیرانه شوه چې وا مور خپل زوی ته دا شرح سرنګي کوي. دې دا خو ډېره بده خبره ده چې ته خپل زوی ته شرح کوي او بیا هغه زوی چې هغه صحابي رسول ده، نیک انسان ده او بدري صحابي ده، په بدر کې شریک شوه ده. ام مستح ډېر تعجب سره عائشې ته وکتل. ایتی عائشې آیا تو ته څه پاته نشته چې دغه د موضوعي مستح دا دی تو بری کی سسا کسی کئی لگیا دا. حضرت عائشہ تو فرمیل موتو واللہ دی علم نشتنا. اگی بادا ام مستح پورا واقعیت بیان کرلا چی درنگی منافقینو دی تو سے متعلق دا خبری کری دی او سسو چا مسلمانون ہاں پاو خبرو کر غلی دی. اگی کی دی موضوعی مستح شامل دا. حضرت عائشہ فرمائی چی کلا زد دی واقعین خبر شو نو بیا موتا پتہ ولګیدا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې د موتا توجه نرکوي د دې وجه دادو بس طبیعت میں دگنا خراب شوال صد پیغمبر علیہ السلام دے خفقان دے واجه او صد دغه پروپیگنڈے دے واجه طبیعت میں انتہائی خراب شوال او بیماری میں ڈبل شوالا واپس کور تروغلو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چې کله کور تروغال مو پیغمبر علیہ السلام ته ویل چې د لا رسولا مو ته اجازه ترو کزه د خپل پرګنې کور ته سم. او د مو مقصد دا و چې کله د خپل والدینو کور ته لوړ شو نو خپل والدینو د دې واقعي تحقیق وکړه چې مو متعلق درنګ خبرې کیږي. پیغمبر علیہ السلام مو ته اجازه ترو کا او زه خپل پرګنې کور ته لوړم. اغل ته کې خپل اما جان ته دا خبره ذکر کړه. اما جان مور وی نو اما جان متتسلی وکړه چې عائشہ د تو سے وږي نیکو خلکو دشمنون زیات وی او هغه درنګي کیسې کوي تو صبر کوا الله پاک خدا مولا زر تر زر صفا کی. حضرت عائشہ فرمای موي تویل سبحان الله امام متعلق بار چرچی کیږي نو صبر سره کې وکاو. اگے بعدا حضرت عائشہ فرمائی بل طرف تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو غریزو کے دیر غمجان ہوا. سخت حالاتو پیغمبر علیہ السلام تو عزت باندی داغ لگی دلو. دی پیغمبر علیہ السلام تو عزت باندی وار شو او دی اخی اثرات دی پیغمبر علیہ السلام تو مشن باندی پریوتل. پیغمبر علیہ السلام بو کی مسترکو سردا مشن خلقو تپین ولا. بہرحال دی اللہ محبوب ہو واقعہ اللہ پاک سلجاؤ کرا. بہرحال دا امتحان کرے دی دین پلیارے کے دعوت پلیارے کے پیغمبر علیہ السلام تا مخی تشوی. پیغمبر علیہ السلام انتہی غمجان دا دی غمجنے حالات کے پیغمبر علیہ السلام باندی یا وہی ہم ادر غلی ناخر بل کور کسانے جمع کر. حضرت علی ترزو آئیدا اسامہ بن زید دا روی غشتل تو سے مت مشوراروں کو متسکول پوچھار دی سہو انتہائی غمجانی. اسامہ بن زید انتہائی چی یا رسول اللہ مو دی عائشی بری کے او سر سے داس سکی سانا دوری دلے چاہے بری کے زبط گمان شاؤں تا دی خلقو دی پروپیگنڈو او دی افواہ پرو ما کوا او یا رسول اللہ تو خبل اغا چار جریسو تا دا دی خلقو پروپیگنڈی دی او بل طرف تا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیغمبر علیہ السلام مشورہ و پستا. حضرت علی تا فرمائیے دی اللہ رسولہ کچھری دی عائشی بری کی دی تو سرط تسلی نکیجی نبی اللہ پاک تو انگی تنگی نا تو یشی شزی خنورا دی دی ہاں دی تو دا ازران تسلی پا دی باندی کدائشی چی دی حضرت عائشی وینزا چی آغاز زیوتا دی سر پتی کیجی تا آغیر تحقیق وکیا چی عائشہ سرنگی شزدو. حضرت بریر رو مشتا او پشتنے میں نوکر چی عائشہ سرنگی شزدو. حضرت بریر دیجئے دی اللہ محبوبہ عائشہ اخی بریر کی حسائب مولید لندا سوا دی دینا چی وان عمرہ دی کم عمر والا اوڑ کی دو اوڑا لندکی او دو خوبولیشی وزا روشی اوڑا اوخوری پس دمرا کی سادو پکی نور کو پدی کی صاحب خبرہ مولیدنی ندو.
بہرحال واقعات تفصیلی د بخاری ډیر تفصیل سره دلته کې کلام کړه خو مختصر دا چې هغه بعد حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله فرمایي چې مو دینه مخکې شپه ټول شپه په ژړو باندې تیر کړې دو نه هم شپې خوب کړه او نه دې مو شپې د سترګو نه اوښکې هغه درېدلې دي دا دویمه شپه راغله دغه شپه مې ټوله په ژړو باندې تېره کړله او ټوله شپه د مو آرام نو خوب مې نه ده کړه او د مو والدین ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ او د مو اما جان مو سره